دا د بی آر ٹی د بس حال دی او دا هغه سورلو حال دی څوک چې د ماسخوتنی واپس د خپلو کارونو روزګارونو نه خپلو کورونو ته یا د ویکند نه پس د خپلو علاقو نه واپس پیښور ته راځي او خپل مقام ته د ځان رسولو کوشش کوي. د بی آر ٹی سرویس هسې خو ډیر ښه او ډیر مزیدار دی، ارزان هم دی. ولې د شپې د وخت د 11 بجو نه مخکې د دې سرویس ختمول او بیا ډیره شیبه پس د بسونو راتګ یقینا چې خلک په ډیر مشکل کې اچولی دي. نن سبا حالت دا دی چې 10 بجې اخیری گاډی روانیږي او د هغې نه مخکې 1 ګنټه دا پریکټس کیږي چې 40 منټه پس 45 منټه پس یو بس راځي د چمکنو د طرف نه حیات آباد کارخانو پورې ځي. دا وقفه دومره اوږده شي چې په سټیشنو باندې بلا ګڼ خلک جمع شي او اکثر پکې جنگ جګړې ته د خبرې رسیدو امکان وي. خوخه خبره دا ده چې څوک نه څوک خبره په ټوکا واړوي او په دې خبرو اترو کې تاسو دا مثبت پهلو مثبت اړخ کتی شي چې څوک هم خبره کوي نو د سرویس خو تعریف کوي خو چې کمې دي کوتاهې دي خرابې دي د هغې د نشاندهې کوشش کوي. باقي حال تاسو په خپله واورئ. مور جګړه سیب نه اسپیشلی دا مونږ خواستو چې یو د بس بسونه چې کوم بیا د ایکسټینډ کړي او بل لږ ټایم چې کوم دی که یو ګنټه یا دوه ګنټه سوا شي نو بسونه چې ایکسټینډ شي خیر د ټایم دی دا وي نو دا رش به ختم شي. خلک چې کوم دی ډېر زیات تکلیف سره مخامخ مهرباني څنګه زه دا وایم چې دا ER01 چې دا مونږ ته فل ټایم شي دا یو بیسټ سرویس دی نو عوام لپاره ډېر سہولت شي. نور باقي بسونه ایکسټینډ کول دا خو ضروري خبره ده. حکومت بسونه نور را روان دي راغی سره تاسو خبر شي نه ان شاء الله خبر شي خو شاید داسې وخت ډیر ټیم لګی نو دا چې دا کوم سټیشنونه چې کوم باتھرومونه دي دې ته عام پبلک چې کوم دی هغه ایکسس نشته چې مونږ کله ورشو مطلب انسان دې تکلیف کې یو حال کې نه کنا زنانې وي یا مطلب چې مونږ ورشو هغه مونږ ته ایکسس نه راکړي او وایي چې دا سټاف ته پاره دي نو دې باندې غور وکړي شي نو دا چې کوم دی بای بجټ کې دا و چې مطلب دا د پبلک ته پاره پبلک به یوز کوي څوم کې شتم دې باز دا سټیشن شته چې غلطه وشو مونږ جوړم دي خو اکثر جام دی هغه چې دی او صفایي او مینټیننس دی دا سټاف نکي یعنی جس سټیشن کې دننه چې کوم واشرومز دی خو دې ځان لپاره کوي بکیا چې سکیورټی دی هغه ګارد نه کوي هغه کې چرتا پډریان دي چرسیان دی هغه د ایکسس شته عام پبلک ته اجازه نشته زیات شي څنګه چې موږ ویټینګ کوو هر سټاپ کې 10 منټه 10 منټ ویټ کوو دا ویټ زمونږ 2 منټه ته راشي او هلته موږ 2 منټ یا 3 منټه ویټ وکړو موږ ته په دې ټایم کې بس راشي نو دا به ډېره ښه وي. ټایم به هم کم لګېږي رش به هم نه جوړېږي او سہولت به وي دا زمونږ سہولت لپاره جوړ شوی خودو بگینش تھا تکلیف تیر آتا بگی.